د افغانستان د فری فایټ یا آزادې مبارزې لوبغاړی احمد ولی هوتک چې دا مهال په ماسکو کې دی د سکایپ د لارې موږ سره میلمه دی. په 18 جون د هسپانیا له فری فایټر سره ستاسې سیالي ده، څه تیارې مو نیولې او افغانانو ته به څه ویل غواړئ؟ انشاءالله ما خپله تیاری مې پوره نیولی ده. تاسو خبر یاست چې شپږویشتم د می زما یو سیالۍ له روسي سیال سره وله، نو له دې سیالیو نه زه انتخاب کړم. ته به اولسم د جون کې هم سیالۍ کې چې ډېر یو سترې سیالۍ دي، چې البته د روسیې ولسمشر پوتین به هم راځي خپل ورزشکار باسي. او بس د افغانانو څخه د نیکو دعاګانو هیله مند یم چې خپل دعاګانو کې یاد وساتي تر هغو بیا هم بری د افغانانو شي. احمد ولی، زمونږ کتونکو ته ووایئ چې له څومره وخت راهیسې تاسې د فری فایټ دغه لوبه کوئ، تر اوسه مو څومره او کوم کوم مډالونه ګټلي؟ یعنی ما تقریبا 15 کال دمخې لوبو ته ورزش ته مخه کړې. د فری فایټ بنسټ هم ما پخپله په افغانستان کې کېده. تقریبا په ټولو لوبو کې زه بریالی شوی یم. تر اوسه ما ماته نه ده خوړلې. په مجموع کې شپږ د سرو زرو مډالونه لرم، دوه د غوره فایټر کپونه او دوه کمربندونه هم لرم. احمد ولی، دا راته ووایئ چې کله تاسې په رنګ کې دننه یاستئ، ستاسې په اوږه باندې د افغانستان بیرغ وي، افغانان د افغانستان زنده آباد نارې وهي، دغه وخت ستاسو تاثرات څه وي؟ او آیا د فایټ دوران د افغانستان زنده آباد دغه نارې تاسې ته څه مرسته رسولی شي که څنګه؟ له دې نه مخکې چې هم زه رنګ ته نه وځم، دا احساس، دا غرور ما سره وي. دا ورته ویلی شم خپل حریف ته چې افغان یمه، په مقابل کې دې ماته نه منم او زه اتمان شکست درکوم. یو خاص غرور، یو خاص انرژي لرم کله چې ما افغانانه صحیح او دوی په زما د افغانستان بیرغ زما په اوږې او دوی چغې وهي او تاک یا ولی. یعنی ماته دوی دغه اوازونه هم ډېر یو انرژي راوهي. یعنی ډېر یو داسې حالات کېږم چې زر زما فایټ شروع شي. دغه دوران ستاسې په ملک کې چې کوم حالات روان دي په افغانستان کې، آیا هغې ته په کتو سره ستاسې دغه جذبه نور هم زیاتېږي که نه؟ او بله پوښتنه دا چې څه ګوري د ملک دغه حالات چې دي، دغه کومه بدامني ده، دغه ستاسې په وړاندې د یو فایټر شکل خپل کړي، نو ستاسو پنچ به څنګه وي؟ دا زه څوک یم افغان یمه، دا ویلی شم چې که د پولې دې خوا دې کا خوا دې ټول زما ورونه دي، ټول زما ځیګر دي، نو دا ټول ما درد ده کې که خوا مو ګورو په موږ ظلم کېږي که دو خوا منې در په در کې منږ یاستو. نو دغه زما په فکري لحاظ باندې تقریبا تر ډېره حده پورې او بد اغېزه کوي. احمد ولی، تاسې د خپل هېواد افغانستان سره او د افغانانو سره دومره مینه لرئ، نو آیا د افغان حکومت هم ستاسې سره کوم ملاتړ شته او که څنګه؟ دا ځواب هم ډېر په خواشینۍ سره درکوم چې افغان حکومت ډېر داسې په پښو نه ده ولاړ چې کوم څه امکانات کوم څه توجه باید زما په وړاندې درلودله، خو متاسفانه هغه په خپلو داخلي ستونزو کې ډېر نښتی ده. خو سره له دې هم بېرته ماته معنوي ارزښت ډېر زیات راکوي، لکه څنګه چې د شپږویشتم سیالۍ نه خلاص وم، خپله افغان ولسمشر محمد اشرف غني هم زنګ راته ولی او د تبریکي پیغام راته ولی، همداسې نور لوړ پوړو چارواکو.